الله رب العالمین منګو تاسو په دې قران کې ویلي چې غیبت مکوئ آیا منګو تاسو د غیبت نه منو شو د غیبت نه منګو تاسو بند شو غیبت بعض خلک کوئی دا منګه چې څه وي دا په دې کس کې شته دی چا کې هم د غیبت دی چې چا کې نه به بهتان دی د دې نه غټه ګناه ده نو الله رب العالمین منګ د غیبت نه بند کړیو چې کوم ځای کې د غیبت مخراش منګو تاسو غیبت کو غیبت څومره قبیحه ګناه ده یو اثر کې راغلی دی وی یؤتى بالعبد یوم القیامه د قیامت پر ورځ به الله یو بنده راولي او دی بندله په عمل نامه پلاس کې ورکی او دی انسان ته وایي چې دا ولوله دا انسان چې وګوري نو دا انسان په دې دنیا کې به ډیر تلاوتونه کوي منځونه به کوي صدقې به ورکړي چې دی عمل نامه کې وګوري یو عمل بم نه دا انسان به وایي چې الله دا خو زما عمل نامه نه ده بل څه عمل نامه دې مال راکړي ده الله رب العالمین وو ته دا استغفر عمل نامه ده دا انسان به وایي چې الله ما خو ډیر عبادتونه وغت شو الله رب العالمین به ورته بسبب اغتیابک للناس د خلکو د غیبتونه کړي دي عملونه نه پاغي کې تللی سفیان الثوری رحمه الله وی ما نه یو ګناه وشوله 5 میاشتې الله رب العالمین د قیام الليل نه محروم کړل چاوته ول څه ګناه وی ګناه دا و رايت رجلا يدعو الله وهو يبكي وما یو کس ولید د الله نه دعا غوښتل او جړلې وی ما په دې ځل کې د ځان سره ویل دا کس دعا غواړي او جړلې د خلکو ته ځان خي وی صرف په دې ځل کې مې په تهمت ولګو 5 میاشتې الله رب العالمین د قیام الليل نه محروم نن منګو تاسو څه نه یو انسان هم د مخې تیر شي بس باغ کې یو عیب راو بس د خپل عیبونو نه خبره خپل عیبونه راته نخ کاری ځان راته ملایخ کاری خو لیکن چې بل مسلمانانو هغه کې به عیب راو بس دا زمونږ استاد د هلاکت سبب دی الله رب العالمین دغه نور اوامر مونږ ته کړی دي آیا مونږ تاسو کې غشته دي